مفتی صاحب دا خبره کوي وای دا ستا چې زما د مشر کې هغه پېښ کو چې هم جسد عنصري چې دی دا دلته هم هلته دا قدرت دی د بریلیانو هغه بیا قدرت د الله نه دی هغه هم د الله قدرت دی د الله باندې زم علماء دیوبند ویل ته ناممکن وو استاد یو مشر ویل ته ناممکن وو هغه د الله د قدرت نه منکر وو مفتی ستا حواس خراب شوي دي ته پوهېږې نو بیا دی وای یاره وای زه خو په دې جماعت کې نه یم او وای پتا باندې په پنجپیریت باندې ته شرمېږې مفتی صاحب زما خبره واوره په پنجپیریت باندې زه فخر کوم زه پنجپیری نه زه کټر پنجپیری یم زه اشاعت په ما کې د پنجپیریت غیرت دی خو تا ته ما ووایي چې پنجپیری نوم دې ووایي د ما په دې ملک کې زموږ د جماعت نوم چې کوم دی اشاعت دی ستا د جمعیت دی چې دې ووایي نو بیا برته جواب میلاوېږي زه پر فخر کوم خو تا ته پرېږدم نو چې تا غلط الفاظ نه استعمالوې بیا دې ما ته وایي وایي یاره زما د مشرانو کتابونه پیش کا سرفراز خان خو ستا مشر نه و امین صدرکاوي ستا مشر نه و نظریې کې ورسره یو دی که نه ستا د نظریې څه دی نظریې کې ورسره اختلاف دی هغه دفاع وکړه وایي تعویل لا شی تنها وښیه مفتی صاحب انکار دی وکړو علما بدر پورې خان دي ټولو فقهاو دا لیکلي علماو په کتابونو کې دي ستاسو مشرانو په کتابونو کې هم دي وګوره بیا دې ما ته وایي د صحابو تکفیر د الله بنده صحابه زما د سر تاجونه دي ما نه دي کړي زما د مشر کتاب وښیه ته چې دی تا ګوره مفتی صاحب دې پرې به ته د عبارتونو دفاع کوې که دې پرې مفتی صاحب د نوې عبارت پیش کو دا کوم لیکل شو مفتی صاحب ته په دې ټینګ کې سالسي کې مناظره به ودرې ځکه کښته شوقي 4 غنټې بعد بیا زما دور بیا 4 غنټې بعد اعتراضونه کې دا بنوي بیا وایي هغه د روح اقسام ذکر کوي مفتی صاحب د روح نه وایي جسد د جسد تقسیم کړو ته عربي قسم دی که پوهېږې ته راکړه ارواح دغه چې دی تا یې لیکلي وایي چې دا وځي وایي دې چې څنګه وځي الارواح الاربعه اقسام د دې څخه نه وځي چېرته ځي راکه چېرته ځي جسدي مثالي ته ځي هغه مثل د مشکو د کاپور په شان د جسد تقسیم کوي ته سره پوهېږې نو پوه شوې مخکې دی ما ته وایي شیخ طاهر د ختم نبوت خدمت وښیه د الله بنده ختم نبوت عقیده چې کومه وه الحمدلله د شرک بدعت نبی سلام د کومې دغه لپاره راغلی د شرک د ختمېدو لپاره د بدعت د ختمېدو لپاره راغلی ته د بدعتو بوجۍ یې د شرک ډېره کوي ته د ختم نبوت نوم څه کوې کم کتابونه چې ستا مشرانو لیکلي یا د ختم نبوت جلسې چې کوئ هغه د اوټونو دپاره کوئ د چاندو دپاره کوئ وایي ستا مشران دا یې ومنله وایي ستا مشران هم د چاندو وایي ستا مشران هم د ختم نبوت مسله شروع کړه چې پیسې ورته میلاو شي وایي منله چې ختم نبوت صرف د چاندې سبب جوړېږي او په دې کې د دنیا لپاره صرف چانده ده راکړه احکام میتو په دې کې دا دي بله خبره دی دا کوي مفتی صاحب وایي یاره وایي توهین مفتی صاحب ما ته وایي دا وایي هغوی دا د امور یقیني ده د انبیاو توهین د امور یقینونه نه دی د انبیاو توهین د څه شي نه دی د انبیاو توهین باندې انبیاو په عزت او په ناموس باندې ایمان راوړل ضروري دي مفتی صاحب تا ته ما د لزومي کفر چې کوم وي هغه وایي چې کله د برعت اعلان نه کوي تا د هغې جواب رانه کو بیا وایي یاره وایي ستا دې مشر وسیلې ته کفر ویلی تا ته ما وایي مفتی صاحب ستا د مشر وسیله بالذواتو ګوره بجای نبي وسیله بالاعمال ته ګوره تا وایي وسیله بالاعمال نبي باندې موږ که چا وایي په اعمالو صالحو باندې زموږ مشرانو کې شرک نشته تا ته ما وسیله بجای نبي دلته ستا د مشر هم لیکلي وایي دا بدعت دي په مصابیح دلته لیکلي دي ائمه دین کې نزدیک بھی مشروع مسنون نہیں ہے بجای نبي بحرمت النبي دا وګوره دی وایي دا مسنون نه دی په صحابو کې د چا نه منقول نه ایسې عقیده ایسې عقیده صحابه سي به منقول نه په شریعت کې نشته نو په شریعت کې نشته د هندوانو رسم دی دې مشر دي وایي ما خو نه دی ویلي ګوره ستا د هرې خبر جواب کوم زه د خپل خبرې جواب ما خبرې جواب نه راکوې بیا وایي دا مشر دی الله نه مکان ثابتوي مفتی صاحب دروغ بنوي وایي سړی الله ولله ما فی السماوات الله په اسمان کې دی دا څه شو دا ته عجیبه خبره کوې پوه شوې और दागी तफसील लाने लगू गोरा वजह दका दका दागा आयत दगा के वजह दका दुआ लाने ये खुद मुझे ढूंढता है फिरता रहता खुदा आयत तफसील के दगा अल्लाह बंदा बदा हुए बस मुझे दगा आयत फिरते माता से वला हुमा बिस समावात में बिला तीसर बसके अल्लाह पास मानू ने किदे तीसर बसके अल्लाह बंदा मख किदे हुए वदात कब्र बारके दहायत कब्र बारके ताज़ीद शिरक है मुक्तसिबो हयात कब्र बजी के शिरक लपत बखे बरस दांदा मुतालबा को हयात ती तقسیم मने कने मने زد علماء دیوبند وخیمه ته داسې حیات منې چې مړي کورونو ته هم راځي بیا یې بچي هم کېږي مالک او مملوک زه نن چیلنج ورکومه دې پرې بیا راشئ مالک نو مملوک ته ورسره هم پیدا شي انشاءالله نن به ما ته ځان مسلمان ثابت دی مالک او مملوکو او دغه آیت چې دا خروج عن الاسلام دی دغه آیات دی چې دا ته قایل ستو کوي مړي مددونه کوي خبرون ته راځي یعنې ستا مشر وایي تصرف ورته حاصل و دا خوشبو عقیده کوي مړی په اول وتو دا ستا عقیده د مفتي صاحب دغه حیات دا وایي هغه حیات چې کوم په نثر چې کوم حیات ثابت دی هغه موږ نه وایو کوم چې هغه تعالی چې هغه ته تصرف والا حیات نه وي د هغې منکر موږ نه یو موږ د هغې قایل یو او ستا د مشر په دې کې لیکلی دی منیر منور په دې کې دا لیکلی چې شیخ طاهر
عقیده شیخ القرآن مولانا محمد طاهر پنځپیر رحم الله تو د کوم دیوت رحم الله وای او د مخ کې لیکلي دي وای وکیل مفتی صاحب وای شیخ مولانا طاهر پنځپیر صاحب نے اس بات پر کہ قبر میں میت کو عذاب دیا جاتا ہے تو اس میں اتنی حیات رکھ دی جاتی ہے جس سے وہ تکلیف محسوس کرتے ہیں. اس پر انہیں البصائر میں 5 حوالے نقل کیا وای 15 ځایه شیخ طاهر رحمه الله امام انقلاب هغه دا تسلیم کړی چې د قبر عذاب شته مشر دی وای د قبر عذاب شته پنځپیریان د قبر عذاب منی 15 ځای په خپل کتاب کې لګي او کشر د مشر نه باغی راغی وای زما مشران نه پویدل زپت ولا کومه چې تاسو هغه قبر نه مړی مفتی صاحب مخکې د زما دا مشر ساده مشر چې دی دا مفتی صاحب نوې عبارت باندې زما دي برندي بابا کې 4 غنټې بیا په دې نور صوبله شروع کړه کدي خلاف دی وکړو دا مشر دی وای مفتی صاحب و چې سود د جسدي مثال قایلی ما ته وکړه تیار اوس ما کوم دې نه پرې خودم و چې سود د جسدي مثال قایلی او څوک چې نبی سلام روح وته په بل جسد کې واته ولا شو دا سره د جسد د ختم نبوت څخه منکر شو مخکې په صفحه نمبر 123 کې دی لیکي و چې نبی سلام روح وته او بل جسد تلل دا بل جسد نبی دی او کنه دی که نبی د ختم نبوت څخه انکار راغی که نبی نه نو وای نبی روح په غیر نبی کې دا توهین دی په 119 کې که جسدي مثالی دی ومنو د خدي به بل خاون منه د خدي به بل خاون منه دا زما سره راکا ما سره چې دی دا زما سره کې دغه دی رحمت کائنات ولا وی نبی علیہ السلام ډیره موقود خلکو سره میلاو شه په یخ راځي ګرځي نو بیا وی دا څنګه شو چې نبی علیہ السلام په مکه کې دی هم په مدینه کې دی هم دلته ګرځي دا ولې دا غي جواب کوي وی دا غي د پاره په 281 نمبر صفحه کوي وی دا دې د پاره با وی وکي دا رسول سلام مدینہ منوره میں آرام فرما رہے تو یہ کس طرح درست ہو سکتا ہے کیا رسول سلام مدینہ منورہ کے بغیر بھی کبھی کبھی دوسری جگہ جلوہ افروز ہوتے ہیں اس کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ وجودی مثالی کو سمجھا جائے وی دے وی چې بل جسد ومنو نو روح دی بغیر نبی کې ومنو کو دی ومنو د خدای ولا بل خاون ومنو او دی وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې داخل کو سره ملاوي کې په وجودی مثالی سره ملاوي کې زکه د دې پر بدام منی نو زم داخل دا اوس د خدمت نبوت منکر دی یا د نبی روح بغیر نبی کې منی دام چې توهین دام یو کوپر دی او دی وی دا د خدای بل خاون منل مفتی داسې الفاظ ابو جهل نه دی ویلي مفتی داسې الفاظ ابو جهل هم نه دی ویلي د دې جواب راکې تقریبا 15-20 حواله ستاده مچلانو په دې باندې دي چې هغه وی دا چې د بل جسد دی ولومنو دا رنګ مال ول دا کتاب راکا مالا تفسیر مظهری راکا هغه هم د بل جسد منل دی روح المانی راکا روح المانی را تفسیر مصدقه تفسیر دلی کلی دی مفتی سیبو والنسبي في بحر الكلام يجعل الارواح لاربعه اقسام ارواح الانبياء عليهم السلام تخرج من جسدها ويسور مثل صورتها مثل المسك والكافور والمبتدئ ما تدري تاريخ نبري خدم خذ بدينك وتكون في الجنه دوي واذا انبياء ارواح زي جسدي مثالي تزي دا مشهور جسدي مثالي ولا مال دخدي بل خوند دا خد من بدون انكار دا ګستاخ دا کوپر نشي ابو جهل بیا پس کافر دی مفتی سیبو دا ما سره تفسیری مظهری دی وی دی هم دغه جسدي مثال ذکر کوي ښا دی وی قال الشعبي في بحر الكلام الارواح والاربعه اوجه ارواح الانبياء تخرج من جسدها وتسير مثل صورة المسك والكافور وتكون في الجنة تأكل وتشرب وتنعم دقة جسدي مثالي ولا من لا ده ما صار شرح الصدور ولا زم دقة آيات من جسدها أرواح الأنبياء تخرج من جسدها ويسور مثل جسدها مثل المسك والكافور دقة مثل جسد المسك والكافور جو كان پیش کړو ده ما صار چې ده بحر الكلام کې دقة أرواح الأنبياء تخرج من جسدها وتسير صورتها مثل المسك والكافور وتكون في الجنة ده هم دقة عبارت پیش کړي مفتی صاحب زما سره چې ده دا نشر تیب اوس مخې دراکا هغه کوم دقة عبارت ته چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام جسدي مثالي منل لري مخکې د ما سره چې ده آپ کې مسائل چې ده هغه کوم دغه دی و جسدي مثالي د انبیاو دا مشر دی چې جسدي مثالي ورمه د خدي بل خوند دی دا توهین او کوپر دی دی وی د ختم نبوت انکار راځي دا علماء د ختم نبوت منکر وو مفتی سے بیان د نبی روح په غیر نبی کې راځي دا هم توهین دی آپ کې مسائل والا وی د نبی جسدي مثالي دی منی د انبیاو لرا چې انبیاو چې بیت المقدس کې کوم کله په جسدي مثالي سره دی وی د خدي بل خوند منلی مفتی سے جوابونه در باندې قرار شو زما د یوې خبرې جواب مفتی سے نه کوي دا ستا شکست دی مفتی سے تیارې مکه وکنه مفتی سے ما دا وکیده کنه نو ته ما پرې دی په خپل ټرم کې بیا په خلاف نه کې ما په خپل ټرم کې نه پرې نه وځه کتاب نه راغلم خدا غزه نه کې خبره ځا ولا نه غواړم اوس وته ټیم ښا چې ما کولی غنو ته سیبو زه ما نه کړم ها سیدا ټیم ودرو شاته ټیم ودرو اوس شروع کا دا مشر دی وای مفتی سیبو وہ ایک مثال غالباً ابن عربی تھا جو طواف کر رہے تھے خانہ کعبہ تو خانہ کعبہ کا طواف کرتے کرتے ان کا ملاقات ہوئی آدم علیہ السلام کی روح سے تو اس روح نے آواز دی ابن عربی تو میرے اولاد میں سے وہی دے وہی آدم علیہ السلام روح سے ملاقات ہوا تھا اس کے ابن عربی تو ما بچے دا مشرفی پنځه سے وہی روح بغیر جسد نہ شفا دے کے دے وہی دا اللہ قدرت جدا دے خو عادت ادا نہ دے مفتی سی وس پتو گورے ما تا تډیر دی وې او دا
موبایل ته والا څنګه بنا کړ یار بس تاسو چوپ شئ صفر ته چوپ ملګریا ګوره کنه په مینس کې ملېږه دا موبایل ته دله ورکه جمع کنو خبرې بل موبایل یې جب کې پروت دی یاره اوس تیاری کوي هغوی به تاسو ترتیب گزارات ما بس تعرضات چیټ شي ښه نه بره مه پرېږدئ که بره ملګري مه پرېږدئ چې کوم کښېناستې بره به نه ځي دلته نیټ کار نه کوي صحیح ده بهر به ملګري ته انتظامي ولئ کم ملګری به بهر نه پرېږدئ ښه نیم کلیپونه دې خیانتګرو ولېږل الله دې عذاب ورکړي بس چوپ شئ بس مړه کسان شور کوي دا ټیم مناظرې مه حسابوئ بسم الله الرحمن الرحیم بلال مولوي صاحب د یو خبره به زه د جواباتو نه مخکې کړم چې دی ما ته وایي په درمیان کې چې ته به عبارات نه پیش کړې الان کې ما ورته ویل زه به مبارزه کوم د بلال مولوي صاحب ته ما اول ویلو یا به عقیده په عقیده بحث وکړو د هغې ته نه و تیار ما ورته ویل دویم به دا وکړو چې مناظرې ترتیب به دا کړو ته به یو کتاب پیش کې استدلال به تکې ما ته به راکړې زه به جواب کوم زه به هم دا کوم یو کتاب به پیش کوم استدلال به کوم تاله به جواب در کوم ځکه په لس منټه کې لس کتابونه چې ته پیش کړې هغې خو وضاحتونه نه کېږي په لس منټه کې د لس کتابونو هغې ته نه و تیار نو ما سره اخري چانس معارضه پاتې شوه هغه معارضه بالمثل زه کوم الحمدلله روان یم د اصولو مطابق ته نه وې تیار ستا په بې اصولۍ کې هم زه په اصولو روان یم در سره بیا بلال مولوي صاحب مخکې لاړو هغه زما جوابات خو یې حذف کړله چې کوم پې ما زور کړي دی وایي چې د جسدي مثالي د جسدي عنصري چې په دوو ځګو دا د الله قدرت و الان کې دی غلط بیاني وکړه ما وی د معراج شپه د قدرت شپه وه ما عام قانون نه دی ویلی چې په دوو ځګو کې ما ویل د معراج شپه د الله د قدرت وه خو دا وګوره هغه بریلیانو نه زیات دی اخوځي تحریفات کوي دویم نمبر دی ما ته ستا مشران خو وو که نه نو زما په مشرانو خو تا ته ما چغې ویلې چې نوجاناب ولیکه تا را سره نه لیکله زه مشرانو په دفاع پوهېږم هغه تور نه تښتې چې په زور په شپږ میاشتو کې مې ورته تیار کړه چې مشرانو په کوپر دې را سره خبره وکړه خو تا لیکلی جمعیت العلما دی عبارات به هغوی پیش کړې که نه یې در سره اخره کې خلک ګوري چې تا لیکلی به دا وکړي جمعیت العلما اسلام و ستا سره تر اوسه پورې یو عبارت تر جمعیت العلما اسلام پیش نه کړو ستا چې کومه دا ولیکلې تر اخره پورې به ته ناکام یې انشاءالله دا نور هم زه درته هسې اصولا جوابات چې در کومه دا جوابات زما په ذمې نشته دی زما په ذمې د هغه عباراتو جوابات دي چې جمعیت العلما والا پیش کړي ما دستور د جمعیت العلما اسلام پیش کړو زه ورته ګوره د اشاعت توحید د مشرانو کتابونه پیش کړو که دکې لږ غیرت دی پنجبیریانو کې دی یم اشاعتیان به ورته وایم زه به پنجبیریانو خفه کېږي دی دې دغسې اوچت کړي چې زمونږ د جمعیت العلما اسلام د مشرانو دی پیش کړي فتوی به چا لګولی ده او خبرې به چا پسې کوي دریم نمبر دی بیا مخکې وایي صحابه زما د سر تاجونه دي نو زه هم انبیا او صحابه زما د سر تاجونه دغه عقیده خو زموږ مشران هم نه بدي دا ته چې به څه باندې لګیایي هغه چې د بل چا لپاره ځان دپاره ته کوم اصول خپلوي د بل چا لپاره هم خپل کړه که نه بیا مخکې دی سي وایي دا ته چې کومې جسم مثالي ما باندې اعتراض کې وایي هلته خو د جسم تقسیم دی الان کې کوم کتاب یې چې پیش کوي هلته الارواح على اربعه اقسام هلته وایي الارواح على اربعه اقسام نه کتاب د شیخ سلیم الله خان صاحب چې پیش کو او هغه زور ته هم دوباره عبارت وایي نه راخلي نو دغه عمره په کتاب باندې دروغ وایي بیا مخکې ځي وایي د ختم نبوت خدمت ما ورته یو خدمت دی مشر د شیخ طاهر صاحب وایي د توحید خدمت یې کړی و که نه د توحید خدمت خو قادیاني هم کړی و نو ته څه چې ختم نبوت خدمت یې کړی و پته نه لګي په کوم طرف باندې روان یې پوهېږي وام دي کوم ځای او ډب دي کوم ځای کوي د خپل مشران هم درپسې ښه شرمنده چې دا کومه نمونه ناسته وه شپږم نمبر دی وایي د انبیاو توهین وایي د امور یقینون بېشکه دی خو ته وښیې که نه توهین خو ته نشته دی ته خو یو عبارت د جسد مثالي راړي هغه تا یادوي ته په بل چا باندې پټ کړې دا خو تاسې په ګډو وډو لګیایي اتم نمبر ما ورته مکان ثابت دی دی وایي ولله ما فی السماوات معلومه شو چې دی هم د مکان ثابت دی د الله دپاره قایل دی
ولله ما فی السماوات کې بروسته باسو خو اومنه ستا مشر مکان ثابت کړی دی جسم یې ثابت کړی دی درېیم عقیده الله تعالی ته پته نه و چې نبي علیه الصلاۃ والسلام کوم ذکر درې عقیدې ستا د کفر ما بیان کړې او جواب سره ولله ما فی السماوات خلک به در باندې ښه شرمېږي چې دا هېڅ شی ویلي دي مشرانو جواب دی وکړه مخکې وایي بجاه النبي ته وایي ویلې چې دا په شریعت کې نشته دی ګوره بجاه النبي کې اختلاف سره چې دا لفظ د پچون کې معتزله یو اختلافي عقیده روانه وه چې بجاه النبي په الله باندې دیو لازمي نو نور الفاظ د توسل په اجماع سره د شروطیبه حواله مې تبرش کړې وه د ټولو په نسبت اتفاق جایز ده او ستا مشر په ذوات فاضله سره وسیله مطلقاً شرک ګڼي د سره هغې دواړو کې فرق د اعمال صالحو ته مزه ذوات فاضله باندې زما استاباس دی بیا هغې نه مخکې دی راځي وایي عقیده د شیخ القرآن طاهر صاحب وایي لیکلی چې قبر کې عذاب او ګوره په پنځپیرانو کې په عذاب قبر کې شیخ طاهر صاحب قایل دی د هغې نه بعد کې پنځپیران ټول د قبر کې به دې قبر کې د ژوند د عذاب ثواب د جسم لپاره منکر دي دا مونږ بار بار په خپلو کتابونو کې وضاحت کړی چې شیخ طاهر صاحب د قبر په مسله کې په کوم طرف تللی دی هغې پرېښې ده خان باچا لیکلي دي نیلوي لیکلي دي عقاید علما اسلام لیکلي چې په دې قبر کې عذاب ثواب منل ژوند منل دا شرک دی یوه حواله مې پېښ کړې مخکې به نورې پېښ کوم او بیا دې مخکې راغی وای روح بل جسد ته لاړو دا توهین دی جسم مثالي سره ملاقات ته د ښځې له بل خاوند تلاش کو دا ستاسو پنځپیرانو مې نوي میړونه تلاش کړي دا اقامت البرهان دی وګوره د دې صفحه نمبر 170 وای بہت سے صالحین کہتے ہیں کہ ان کو بیداری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے اور چیز ان سے بعید بھی نہیں در حقیقت یہ زیارت جسمانی ہوتی ہے روحانی ہوتی ہے جسمانی نہیں ہوتی یہی وجہ ہے کہ ایک جگہ میں بعض لوگوں کو آپ نظر آتے ہیں اور بعض کو نظر نہیں آتے دقه ملاقاتونه ستاسو دا ثابتوي او نیلوي صاحب خو په صراحت سره نه دی حق کوي که یو څوک دا وکړي چې د پلانکین نبي ولي سره زما ملاقات شوی دی دا د هغه جسم مثالي سره ملاقات دی بقول ستا د ټول پنځپیرانو د ښځو نوي میړونه تلاش کړل تا دا ستا په لهجه کې درته هم لهجه صحیح استعمالوه چې جواب درته سم میلاویږي بیا دې مخکې وایي او دا هغه در پنځپیرانو اعلان حق واوره دیوئی المحند میں علامہ سیوطی کا حوالہ ہے جو کہتے ہیں حضرات انبیاء قبروں سے نکل کر زمین کی کناروں میں سیر کرتی ہے ستا خپل پنځپیرانو میاندونه میړونه پیدا کړل دا رنیا میړونه یې در واخله پس سم استعمالوي چې سم درته استعمالوي مخکې ما د دیو عبارت د جسد مثالي ته بیا راغی ما وی چې علماء دیوبند جسد مثالي مستقل نه ګڼي هغه دقه روح تعبیر کوي د علامه عثماني حواله مې پېښ کړې او یادونه یې هم لګیا او دی بیا کره پنځپیران جسد مثالي مستقل ګڼي علماء دیوبند د جسد مثالي جسد عنصري تابع ګڼي دیو چې دی هغه جسد عنصري د سره د نبوت د حیات نه انکار درېیم نمبر علماء دیوبند جسد مثالي چې روح ورته ویل کېږي هغوی ورته جسد مثالي وایي د جسم سره تعلق د حیات مري پنځپیران دغه څیز ته شرک وایي په تا هغوی کې فرق دی ته څنګه جسد مثالي کې دا خو ستا ما مخکې بنیاد وویستلو خو تا سره نور څه شته نه په دغې به نه لګیا مخکې بهرحال ما د پنځپیرانو عبارت پیش کوله ما ویله چې په دغه قبر کې سوال او جواب دی دا د متواتراتو نه ثابت دی دا مولوي صاحب دا وګوره مشکات شریف عن جابر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا ادخل الميت القبر ميت چې کله قبر ته داخل چې مسرت له الشمس عند غروبها فيجلس يمسح عينيه دا مړی په قبر کې کینی د سترګې مګي دغسې سوال جواب او را پنځپیران څه وایي دا د پنځپیرانو تحفة الاشاعت د شیخ طیب صاحب تقریض دی پې دی وایي وکیف يتکلم ويجيب دا څنګه خبرې کوي څنګه جواب ورته ورکوي اقول ان كان ميتا فكيف يبتواني که دا مړی نو سترګې څنګه دغه کوي وکیف يتکلم څنګه خبرې کوي هغه سوال جواب متواترات دي پنځپیری وایي څنګه کوي پنځپیری نه خو د قبر ژوند مني نه سوال جواب دا د متواتراتو نه انکار دی دا لازم خبره هم نه ده ستا عقیده د خپلې عقیدې مطابق کفر ته لاړې ما خو تاویل کوو کافر درته نه وایم خو خپل عقایدو پر رڼا په سترګو چې وګورې ستا پنځپیرانو وختي د اسلام نه ستا په اصولو سره خالي شوي مخکې نه مولوي صاحب او دا نهم نمبر ستا عقیده پیش کوم اقامت البرهان صفحه 198 دی وایي د نبي علیه الصلاۃ والسلام روح په جنت کې دی په اعلی علیین کې دی دی وایي د نبي علیه السلام روح په اعلی علیین کې دی جسم مبارک دغه ټولو نعمتونو نه پنځپیرانو په نسبت باندې محروم دی دا ریاض الجنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره هغه د پنځپیران د هغې نه منکر دي د امت د اجماعي عقیدې نه د متواتر عقیدې نه ستا په نسبت پنځپیران کافران لسم نمبر شد رحال د نبي علیه السلام قبر مبارک ته تلل دا ستاسو فتح المبین د خضر حیات صاحب دی مسئلہ توسل شد رحال اور استشباہ میں آپ حضرات کو پر درجے کا بدعتی اور مشرک اکبر بتاتی ہے دیوی شد رحال چې دی څوک چې دی قایل دا مشرک اکبر دی خضر حیات ستا مشر وي د مشرانو کتابونه پیش کوم دا والا الاو سنن د علامه عثماني فدل على استحباب شد الرحال لزيارتي د علماء دیوبند مسلک ذکر کوي علماء دیوبند د شد الرحال د استحباب قایل علماء دیوبند شد الرحال ته مستحب وي او خضر حیات څخه پنځپیرانو مشر وي مشرک اکبر د دیو په علماء دیوبند مشرکان اکبر چې لوی مشرکان شو وستوي څوک چې مشرک علماء دیوبند ته لوی مشرکان وي دا کافران نه دي
او زه چې کوم عبارت پېښ کوم دا عقیدې تضادوم علماء دیوبند دا عقیده پنځپیرانو دا عقیده زه ستا په شان بوسو کې وبنه بوزم چې چا په عبارتونو کې توحید کوم مکې زه مولوي صاحب دا ستاسو مولوي صاحب یو لسم عقیده پېښ کوم صرف عبارت نه عقیده پېښ کوم سماع الموتى ته به راشو دا ستاسو نشر القرآن دی د شیخ غلام الله خان صاحب په حوالې سره وایي مولانا سید رحمت الله شاه بخاری کی ہم نوات شیخ طاہر صاحب دغه ہم نوا اور کسی کے پروا کی بغیر قارین سما ہوتا کو کافر و مشرک سمجھتے چا پروا میں نے کول شیخ طاہر بقارین نه سما ہوتا دا مشرکان او کافران ویل دا دی اوس واخله مولوی صاحب دا دی نه حقم د خبره لیکلی دا اوس دا جواهر القرآن را والا بل مشر دی صفحه نمبر دی وایي سماع موتا کا مسئلہ زمانے صحابہ سے مختلف فی چلا رہے په صحابو کې اختلاف د شیخ طاہر په نسبت صحابه مشرکان کافران سو ور شرکو پر اعلان وکړ او دیم لیکلی فتح الرحمن څوک چې صحابه کرامو ته کافران وایي په قول د بلال هغه کافران دي وایا شیخ طاہر سے طریقے دا مفتی شفیع صاحب دے معرف القرآن جلد سے دے وہی یہ مسئلہ مردی کوئی کلام سن سکتی ہے ان مسائل میں سے جن میں خود صحابہ کرام کا باہم اختلاف رہے عبداللہ ابن عمر سماع موتا کو ثابت قرار دیتے ہیں ابن عمر ددیو پنس مشرک اب عمر فاروق ددیو پنس مشرک جمهور صحابہ کرام ددیو پنس مشرک اور جمهور امت ددیو پنس مشرک دا اکابر علماء دیوبندی او مکه دا مفتی شفیع صاحب دی مکه 12 نمبر عقیده ته استاذم چشتا کفری عقیده دا دی وی دا او یو خبرې دلته بس غلط فهمین لري کوم دا پنځپیریان وای په موازی منصوصو کې اختلاف را روان دی یعنی په نس نه چې ثابت دي چې دلته مړی اوري پنځپیریان وای د دې ځنه اختلاف را روان دی دا فتح الرحمن دی عبدالجبار شیخ دی وای ها اختلاف د اهل علم په دې کې شته چې موازی منصوصو کې سما ثابته دا وکنه او دی بلال مولسم په خپل کلیپ کې ویلو ٹھیک شو په منصوصو کې صحابه او دیو اختلافي هم ده صحابه کرام د موازی منصوصو نه او دا ګوره علماء دیوبند سوې مخکې نه چې اختلاف هغه وي په موازی منصوصو کې اوري اختلاف په دې کې نشته اختلاف په نور کې پنځپیریان په امت کې اعتزال هغه ول نه ډله ده چې دیو په موازی منصوصو کې د الله د پیغمبر دی وای دا د قرآن نه خلاف دي صحیح نه ده حدیث منیر شاکر غونتی نمونه په کې بیا پیدا کیږي د خزرایات په شانتي دی وای صفحه نمبر 82 باندې وای اسلیے جن مواقع میں حدیث کی روایت صحیح ہے سننا ثابت ہے وہاں سننے پر عقیدہ رکھا جائے اور جہاں ثابت نہیں وہاں دونوں احتمال ہے دا اختلاف موازی منصوصو کې نشته ری دا دویمه حواله والا دا فیض الباری یو حواله پېښ کړئ ٹھیک دا به مخکې څه پېښ